سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم مخکینی درس کی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دو ولادت پیدائخ دو معشوم والی ترواد پوری تذکیر و شوا اللہ تعالیٰ فرمائل پتاکیک سرا راغلے دیتا سوتا رسولنی وظیم الشان پیغمبر من انفسکم چستا سو دا جنس ندے کل فی کم را دی کل باد آیاتونو کی من کم را دی د دین دا معلوم شوا چې پیغمبر هر پیغمبر دا بشر دی او انسان دی صرف دومره دا چې یو کامل انسان دی د لاس ګوتې ټول یو شانتنی هر ګوتا د بلې ګوتې نه جدا ده د کرنګي انسانان ټول دي خو انبیاء کرام علیہ الصلات والسلام پہ انسانانو کے کامل انسانان دی او کامل داسی دی چی اللہ تعالی معصوم دا ہر ہر گناہ نساتلی دی اکس لگ دیر لغزش کے دو والبو اللہ تعالی بپورن تنبیہ اکڑو خبردار بیکڑو نو اللہ پاکو فرمائے لستاسو دے جنس ندی ذکر یو تن چی پیدا کی گی بیا دا غن پیدا اخ کی گی نو دا ٹول صفات دا سی دی چی دا انسانی صفات تی بریلیان تبا دی دے کی دی چی غی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشر نگڑی ادا یو ناکار عقیدہ دا نو اللہ تعالی دیدے کی دے خبر بیانو کو چی دے نبی علیہ السلام متعلق بدا عقیدہ ساتی چیو بشر دے انسان دے خوب کامل انسان اللہ تعالی پٹول انسانانو کے کامل و اکمل جڑ کڑو
د دیو جن صفات عجیب صفات تی سڑے حیران شی د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جون مبارک تا جابر سے وہی ادلی جنابی رسول پاک علیہ السلام سرا صحرا توتم پدی عربو کی بوٹ ڈیر دیات کمو اس خو د بوٹو یو نظام دے د کرلو خو آغا وقت کی عربستان لقو دک صحرا و بوٹی پکنو نوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عادت مبارک داو چی دا سلری بتو او دسماتی لا نزدی او دسمات بینکو او دا مسلوم دا چی نزدی او دسماتی پلائی بانی سڑے سمر لری دی دا دا پاکیت دلیل دی دا حیا یو قرینہ دا اچھے زائی نگورے او کینی معلوم دا شو چی دا زان خیال نساتی نوی سزائی دا سنو چی اغا دا ناستے ہو ویو دو بوٹی ویو یو دے او بلبل دے او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سی اشارہ اکڑا لکا اوخ چی سڑے دا مہار نراکا گی آ بوٹے امراغے دا بل امراغے او جنگڑ جوڑش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خپلا بشری تقاضا برابر کڑا حضرت جابر رضی اللہ عنہ وی مادہ پخپل اس درگو بانی اولیدن نو انسانان طول انسانانو خلک سنگ چی پدی عام انسانانو کی فرق تے یو انسان دی یو خوبی والی بادی دی دیر خوبو والی نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکمل کامل او اکمل کامل دا چی دی مشرکین عرب بهم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا آمین وی امینن رزیناہو ہادا محمد دنمون وی خوشحال یوسف پوری جی د نبوت نو ملاو شوی نو د عربو باقاعده د جنابی رسول پاک علیہ السلام متعلق دا عقیده و د نمون خوشحال یو رزیناہو خوشحال یو راضیو عمدک وجد آچ جنابی رسول پاک علیہ السلام کل 35 سال تو رسیدو د پینځکم سولیخ تو کالو چشو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جوان دا عمر دا سے تیرے دا 40 کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا نبوت ملاو دے او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سر نشفقت لاس دا ابو طالب بیا تر 40 سال پوری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ابو طالب خلم خو مکمل طریقے سرا لا تڑکڑو خو مکمل طریقے سرا بودرے دو نبوت دا ملاوی دو نمخ کی دا طول عربو دا مشرکینو دا قیدو چی دا یو دیر دیات خی انسان دی اخلاق خدی کردار خدی رویے خدا معاشرہ کی اسیدل او دا دیر و صفاتو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی دا 35 سال شو پا دغا کال بانی دا 35 سال عمر چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہو نو پا دغا وقت کی دا دی کعبی دا دی تعمیر ضرورت پیخ شو دا کعبہ چی ونو مخ کی دا دی انسانی قد برابر یا دا دینا لگ اوچتا نو روایاتو کی دی تذکرشت دا دمر اوچتا نوا دا سی اگنی نه لاسا لکلاس چی دی زین واخلی نه لاسا دی اوچت والیو دا ہر ہر طرفنا دا دی اسماعیل علیہ السلام
د وختو نه دغه سر روانه وا. نو بیا سیلاب مراغلو چې پاغي سرا د کابی دی دیوالونو تلګ نقصان رسیدلو او آبادی داسې و چې دیوال کې چاو دی راغلی. د دی وجنه مشرکین عرب د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خاندان او سنور خاندانونه مخزومی خاندانو سلور خاندانونو دی به د خدای د دی کور ډیر لوی خیال ساتو او خدمت به هم ډیر لوی کو. د دی وجنه دی د چاندی اعلان وکړو چې د خدای د کور د پاره چاندا خو شرط دو لگو چی رنڈائی بخ پری پیسی نور کئی دیگی. عربو کی دا رنڈائی بڑی ری بی وی دا رنڈائی مالیت با منگ نکبلو دو ستخور سڑی مالیت بنی چی اغسطے او غلاو ڈاکاو عربو کی دی روا. نو وی چی کمیو سڑی پا غلط ذرائی سر مال حاصل کری دا غمال بوم دا خدای پا دی کور کی دا نه لګي. دا درې اعلانات اوشول. انو چې کوم پیسې جمع شوې داغې نه پس د چا جرت نه کېده چې ګټه ولړی. د ټولو نه لومبی شروع د قبیله مخزوم ولید ابن مغیره کړې وه او چې هغه لړول شروع کړه هغه بنیادونو پورې چې کوم ابراهیم علیه السلام قائم کړو هغه بنیادونو پورې دی دا کعبه د پاسه نه ولړوله. چونکې دای جوړوله روحاني مقصدونو نو په دغه انداز باندې هغه بنیادونه پاتې شول چې کوم بنیادونه ابراهیم علیه الصلات والسلام کې خودو او د دک ځینې سلور قبیلې وی هر یو سایډ ته خپل خپله ګټه جمع کړې وه. دیو طرف تا بل طرف تا سلورو طرف تا دروم یو معمارو باقوم دا د دین نگرانو نور دا سردارانو او دغه خلق پخپلا ولاړو ګټه به داغه په نگرانی کې خدا. چې کله حجر اسود تا چې کوم ځای دا موجوده اوس حجر اسود دی دغه دای ته دیوالونه برابر شول. نو د دې اختلاف راغی او اختلاف په دې باندې رالی چې چا وی مونږ به دا حجر اسود کیدو اچا وی مونږ به کیدو. ادا اختلاف د خبرو نه لړ نږدې و چې د خدای په دې کور کې حرم کې خون خرابه شوی وا ځکه توري به هغوی سکار وختي وي. لہذا فیصلہ اکڑا ابو امیہ مخزومی دام دا مخزوب قبیلے ہو دام عربو کی ضرور قبیلہ وا مخزوم قبیلہ ابو امیہ مخزومی اگر دا فیصلہ اکڑا وی زمان دا خبر آواؤ رہی وی دا سے کہو چی جی زین او زنا جی دے کیوں فیصلت وی کہو چی صرف منتا با پتی او دا دین و بل سکنی خبر وی آغا فیصلہ دادا چی دا حرم پا دروازہ بانی سبا سوکنم بے رادن نشو. نو وی دا کار با پاغا بانی کو قدرت نظام دے سار وقتی جنابی رسول پاک علیہ السلام رادن نشو چی دی اولی دنو دی دا آواز کڑو امینن رزیناہو هادا محمدن امین دے امانتدار دے 35 سال عمر کی دنمون خوشالیو چلی دا وادون شروع کرد. جنابی رسول پاک علیہ السلام وی چلی سوئی چکل راغ جنابی رسول پاک علیہ السلام ددی خوالا وی خبر صدا وی حجر اسود بانی تنازدہ ویستا قوم وی چی منگ بے کی دو پلان کی دی وی منگ بے کی دو پلان کی دی وی منگ بے کی دو ویدا سی مونگ پتا بانے اتفاق تے در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فراست تگو رہی اتقو فراست المؤمن فإنہو ینظر بنور اللہ دا مؤمن دیر لوی فراستی
هغه د زړه په سترګو لیدل کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صادر یو شړای دی ته وغوړولا او حجر اسود دی شړای کې کی کېښودو او یو سردار ته وی ته دا سر ونیو بل ته وی ته دا سر ونیو سلور سرونه وو او یې دا راوچته کوي. چې کوم ځای ته دیوال رسېدلو رسول الله صلی الله علیه وسلم ودرېدو د نبوت نه مخکې 35 سال کې حجر اسود یې راواغست او دک کدی باندې کی خود چې په کوم ځای کې دا حجر اسود دی. د دې نه پس د دې ټولو قبایلو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره انتهایی هغه مینه پیدا شوه. له نبوت نه دی میلاو خو باوجود د دې فراست او د دې ښې فیصلې د وجې نه چې خلق د خون خرابې نه بچ شول او ټول قبایل رضا پاتې شول په دغه انداز باندې حجر اسود چې کله کې خود بیا هغې ته وي تاسو خپل دیوال شروع کوي. نو دا ابتدا کې چې کله د اسماعیل علیه السلام د وختو کم دیوالو نه لاسو اوس دا ډیر زیات 15 میټر دا د دې اوچتوالی دی بلندی ده او د اسماعیل علیه السلام په وخت کې د دې د پاسه چتنو چتنه دا کلاو او دا دروازه هم ښکته وه. دا د قریشو په دور کې 2 میټره د ځمکې نه اوچته شوه او دا د دې دپاره اوچته شوه چې چاته اجازت ملاویږي د دروازې د کلاوېدو نو هغې ته به اجازت ملاویږي او که چاته نه ملاویږي نو نه به ملاویږي. چنده چې ختم شو حلال مال نو دا حتیم ایسه شپږ لاسه دا دی د کعبې ایسه پرېښوده ځکه که چېرې مثال تور سره نور یې دا راګیرو نو دی څکه حلال مال ختم شوو حرام مال دی په دې کې لګونه د دې وجې نه دا شپږ لاسه ځای چې کم پاتې دی شمالي نو دغه شپږ لاسه ځای دا حکیم او هجر دی ته ویل کېږي. دا خدای پاک د ټولو مسلمانانو د پاره یو ځای ګرځو چې کوم خلک دننه تلی شي خو به دننه لړ شي چې بادشاهان دي ادا فقیران دا به بهر په دغه حکیم کې مسکۍ دا د کعبې دننه ایسه ده او د دین هر طرف نه چار چاپیرا دا بارډر چې کوم ښکاری دې کې دن آبادې شوې دي نو دا لګ لګ دا د بیت الله ایسه ده. دم قریشو پرې خودي وا چې د سړی سوت په دغه باندې هم کیږي چې سړی نږدې شي لاسو لګی گویا کې د خدای په کور باندې سړی ارمان بي جوړې شي. بار صورت په دغه سي انداز باندې د بیت الله تیار شو نو د دې د جنوبي چې کم کې حجر اسود لګېدلې دي او د حکیم سایډ دا دیوالونه لس میټر دي چې کم یو ځای کې ور لګېدلې دی او ور سره کوم مخامخ دیوال دی دا 12 میټر دی او بیا په دې کې شپږ ستنې ودرولې یو سلور ستنې په کونو کې او یو دی په لمیسته او د هغې د پاسه چت واچو نو چت سره دا 15 میټر د دې بلندی او چتوالی دی او د حجر اسود د مطاف نه دا 1.5 میټر اوچت دی. په دغه سي انداز باندې د خدای د کور هغه طواف او عبادت پاغي کی کیږي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم عظیم الشان پیغمبر دی نبوت نه مخ کې هم رزینا او خلق خوشاله او راضی او استاسو د جنس نه دی من انفسکم عربو ته وی بل ځای نه دی راغلی و تاسو سره پاتې شوی دی د کورنۍ سره مو دی من انفسکم نکل من انفس راضی یا انفس جمع د نفیس تا نو مانا بدا سی شی لقد جاکم رسول پیغمبر سناشنا خو نه دی
چتا سوی پی جنینا ستاسو من انفسکم د شریف خاندان نه دی انفس تی د نفیس نواغستی چی نو ماندا چی نفیس خاندان عمده خاندان شریف خاندان او پا عربو کی د قریشو نه شریف خاندان بلنو د شریف خاندانو خدمتگار خاندانو د خدای د کور بے ډیر لوی خیال کو د دین شریف سکی دی چې د خدای کور خلق جارو کوي اخس مانای کوي اخیال ساتي د ټول کارونه به کوي چې کول لقد جاءکم رسول من انفسکم او د عظمت اندازې دین ولګوي وګوره د شرک سخ مخالفت رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دی او په شرک باندې انسان تباہ کیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نه پینزر دی مخ کی دو بوت پر از بانی پینزر دی مخ کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانی چھے کما تب راغلی و پائی کی دو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دو بدن گرمائی دیرو او ببی پیڑو لی او چھے کل ورطلگ صحت ملاو شو تاسو اندازو لگوی دے سر بانی یو سادر ہونا کی تاوکڑو او منبر تو خط صحابو تے میرا نزدی چاہیے وے خدای دی یہود تباہ کی خدای دی یہود تباہ کی او لعنت پہ بار بار ہوئے وے غید پیغمبرانو دا قبرونو نا مساجد جوڑ کرو وے زتا سو توسیت کوم چھ گورے زما دا قبر نبا سجدگاہ نا جوڑوئی اسے نا چھ سبالا تاسو زما دا قبر نا سجدگاہ جوڑ کئی دا خبرې وکړې او دا غی نه پسې وې وکما چاله کوړه خلاص کړې نو زمام لا حاضر را اګه چاته می زورونه ور کړې او زما زور نه ني برداشت کړې نو وې زه حاضرم او کده چا په ما باندې سین وې و دې دیږي مان دې وګوړي یو تنو درې دو وېسه به زما د باندې درې درهم دي فضل ابن عباس دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا تردویو فضل تیوی دل دری درہم اس ورکا فضل دری درہم آغل ورکڑو او چکل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات کے دی اور ادماغ کی اتوار رزوہ غلامان ازاد کڑو او وہ دینار وسکر آغلو وہ دینار صدقہ کڑو مور بی بی وی پا آغا شپبانی من کر ڈیوی بلولو لتیل نو در دوڑو جیانو بادشاہو وی تیل نو تیل ما دا گوانڈائن آریتن روا غستن لقد جاکم رسول من انفسکم معمولی پیغمبر ندے پتاکی کسر راغل دی وزیم شان پیغمبر من انفسکم ستاسو دا جن سو دا کورنائنا خی پی جنی عزیزن علیہ ما آنتم گران دے پا غبانی ہر آغا چیچی تاسو پی تکلیف مومی دا پیغمبر علیہ السلام پا دی بخپا کی دا چو امت تا با تکلیف ملاوی دا نو چو گناونا امت کئی و شرک کئی نو امت تا با تکلیف ملاوی گی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانی بدا خبر دیر اگران آوا چو زما امت ولی جہنم تا لڑ چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل ویستاسو مثال داغی دے داغ پتنگانو دے چکم پتنگان پور بانی زی اپوئی گینا چی دا اور بموس وزائی انا آخذکم بحجزکم اوی زتا سو دا شاتا نراکاگم اوی تا سو زورو نکوئی وی زمان مثال دا دی دے چی زتا سو شاتا نراکاگم او تا سو نپوئی گئی مخ کی پاغ اور بانی دان صدی کوئی اگر عزیزن علیہ گران دے پا دی پیغمبر بانی ہر حاغ چھے آنی تم چی تاسو پا مشکت کیا چھے پیغمبر علیہ السلام خپکی گی حریصن علیکم او حیرس کون کے دے پتاسو بانی بالمؤمنین پا مومنانو بانی دیر شفقت کون کے مہربان دے کنی سوگ داوئی چی ما چالا کورا رکھلا سکڑی دا ماملہ حاضر دا دسو کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
مسجد نبوی کی ممبر بانی تقریر کئی بالمؤمنین پا مومنانو بانی شفقت کون کے دے مہربان دے حریص حرس کون کے دے ستاسو پہ ایمان بانی فَإِن تَوَلَّوْا اللَّهُ وَئِ کچری دئی مخواڑی پیغمبر او بیا دی امن منی نو تو توائے چی دئی حزبی اللہ کافی دے مالر اللہ تعالی لا الہ الا ہو نشتے دے اللہ نما سوا بل سوک مشکل کشا لا الہ الا اللہ دا توحید دے او محمد الرسول اللہ دا رسالت دے دوڑا چیو دے شدہ مسلمانی دا اپا دی دوڑو کی چیو شے کمی نو دا بیا بل بل سدی دا کفر دے دا دی وجینا ٹول دین چرا رسی دلے دے نو دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا واسطے سر رسی دلے دے نو چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واسطہ تینا ختم چوا او صرف اللہ منی نو صرف پا اللہ منلو سر جنت انسان تن چی حاصلے دے ترسو پوری چی دی پیغمبر نی منلے او پا پیغمبر علیہ السلام بانے دے قول عقیدہ نی نو وی فرمائل فَإِن تَوَلَّو نو پیغمبر کدی مخوارو استاد خبر او نمانل نو تو توائے حزبی اللہ مالا گورے اللہ کافی دے لا الہ الا ہو نشتے دے سوک مشکش کشا جت روا سوا دا اللہ نا علیہ توکل تو زخو پدی اللہ اعتماد کن او اغد لوی عرش خاون نے دا سلور کلمات تھی حزبی اللہ دویم نمبر کلمہ لا الہ الا ہو ادریم نمبر کلمہ علیہ توکلتو سلورم وہو رب العرش العظیم ابو داود کی روایت تے چکم نارینا زنانا سہر و ماخام دو پی روی خدای بید غمون و نخلاص کی پکرمن بنی ذہنی ٹینشن بے ختم شی دا سلور کلمات تی آسان دی حزبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت و رب العرش العظیم لکلو تیم ضرورت نرازی بس 139 نمبر آیات تیر سورہ توبی چھے کم یو ناریناو زنانو وو پیری داوئی دا غمونو نبی اللہ تعالیٰ خلاص کی غم بینی او که وقتی طور پی غم راشی اللہ تعالیٰ با داغی دا پر اللہ رو باسی او اخیری کلمہ وہو دا اللہ تعالیٰ رب العرش العظیم دلوی عرش رب دے گوری دی دے کی زمان پا دی زنو کی دا غیر اللہ لوی دا ادا دیر خطرناک خبر دا چکل دیو نارینا یا یو زنانا زرطا د غیر اللہ لوی را دن نشوا بس دا دی شرک بنیاد دی دا دیر خطرناک شے دی چی تو د غیر اللہ لوی را دن نکینو دا اللہ لوی با دا نظرن اخپل اوزی زکا دولو یا یو زین جمع کی یا بری پدی زرکی دا اللہ تعالی لوی ایا با دا غیر اللہ عظمتی نو دا اللہ تعالی لوی دیر لوی شے دی او لوی شے زکر دے چی دا عرش عظیم رب دے گوری دل تکی دی زور ریاضی دانو قلودیس دا زمون پا علم کی بعد کتابو ندی نو اغیب داوی چی دا نور دا دی سپگمائن دیر دیاد غٹ دے نو روز تو خلق پی رال لگی تحقیقو کو وی دیر غٹ سکے چی دے ایک او دا 13 لاکھ نسبت دے ایک او 13 لاکھ دانور دیار لس لکا گنا دا دا دیزمکی نغٹ تی او دا دیزمکی نی نندارا کونو یو ٹکای گنا کی دا نو دا اسمان اندازو لگو دیتا وی دا مونتا چی کمخکاری دیتا وی اسمان دنیا نزدی اسمان نزدی دنیا نزدی تا وی نو دا اسمان کی دی نزدی اسمان کی چخکاری دا 13 لاکھ گنا دا دی ازمکی نب غٹ تی پاکستان ہندوستان ادا ٹون ملکون چی او دی چی او بلکل انتہائی دا ازمکی اخیری حد تسوک رسی دلی دی
دا ځمکه سوره غټه ده د دې ځمکې نه 13 لاکھ ګنا انور سیوا دی او بیا دا خودی نږدې اسمان کې دی نو دا اسمان به سوره غټي بیا دی اسمان پسې دویم نمبر اسمان دی چې کوم کې حضرت عیسی علیہ السلام دی راضی به قرب قیامت کې دجال سره به جګړه کوي او دی دی سحر لولې زور ورکړی دی مکمل طریقې سره جادو هغه د معجزې مقابله په جادو سره کوي د مقابله د معجزې مقابله په جادو سره نه کیږي د دې وجه نه دی وخت کې غټ غټ ساحران د یهودو دي هغه په دینیت باندې چې موږ به د عیسی علیه السلام سره مقابله کوو خو تاسو خو مخکې د موسی علیه السلام او د ساحرانو خبر اگر چې تفصیلی نه ده تیره شوې لیکن معجزہ او سحر کی بہ فرق وادی کی دی عیسیٰ علیہ السلام معجزے او سحر بخکار کی گی اللہ تبارک و تعالی دی دمنگ نسلونا عیسیٰ علیہ السلام سر ملگری کی او د دجال د مرگرتیا ندی زمنگ استاس و نسلونا کناری ندی او کزنا ندی خدای پاک تی بچو ساتی بار صورتو دا اسمان دو مرگت تی دی پس دویم اسمان چکم کی عیسیٰ علیہ السلام دے پدے وقت کی بیا درم اسمان بیا سلورم پیندم شپگم وم دوم دا پاسا کرسائی دا وسیع کرسیو سماوات والارد او دا کرسائی دا پاسا فلک الافلاک دے دا فلک الافلاک عرش عظیم دے او دا فلک الافلاک بارکی وی چی دا آغی اندرون نسپ کتر سڑی 10 کروڑ مل لے نو گویا کہ اندرون دا اغی اغا اندرونی سا 21 کروڑ مل لا بیرونی سے اڑو سا اندازہ نشتے نو چھے کم رب دا عرش رب دے آنو دا اسمانونو خو خود دے اد اسمکو خو خود دے نو اللہ وی دمالو ازڑا تراوالا دا غیر اللہ وازون پریگ دا نن چھے زمان دا زوانان دا غیر اللہ وازون کئی سو کوئی دا پکار دا سو کوئی دا پکار دا خدائی آواز پکار دے وہو رب العرش دا شرکی آوازو نا دی دی سر سڑی ایمان تبا کی گی من سوچ نکو پا یو آواز بانے خخلینا آوازو باسو چاچے سو ہوئی او اغم ہوئی وہو رب العرش لغیم دا دا عرش عظیم رب دے نو لوی اللہ لوی پیغمبر اغا نپی جنو ازان تے نخبرو انور سیزنو پس روانیو نو نبا دا دیشو نبا دا آغیشو نبا خدای ملو چی نبا بلسو اندوستر او خدای نارادا آغا کار را چرتر تا اونشی دا دی وجنا خپل رب پی جندل پکار دی او رب پی جن قرآن سرا دا مشن دے دا جنابی رسول پاک علیہ السلام بغیر دا قرآن نا نسوک رب پی جندی چی او نپیغمبر او کسوک داول لیا سی گپ پگل لگئی نو چې سړی خدای پیژني او د خدای رسول دا به قرآن سره پیژندی چی نو وی فرمایل لقد جاءکم رسول پتا کی سره راغله د تاسو تډیر لوی پیغمبر ناشنا نه دې من انفسکم تاسو د قرآن یو د جنس نه دی عزیز تم رخل پیغمبر دې ګران دې په دبانې هر هغه کار آنی تم چې تاسو ته تا تکلیف رسی رستو ہری سنڈی رہی رسکا ان کے دے علیکم پتا سبانی پمو منانو بانی دیر شفقت کا ان کے میں ربانا دے پیغمبرا فا انتا واللہ واللہ وی کدئی مخوار وستا خبری تے وگن کے خدا فا قل نتور توائے حزبی اللہ نقصان ستا سو دے مارا پارا خو کافی دے اللہ تعالی لا الہ نشتر سوک معبود مشکل کشا حاجت روا اللہ ہو مگر دکا یکا یو اللہ دے علی ذخو پتبانی اعتماد ساتم وہوا الاوہوا دا اللہ تعالی دلوی عرش رب دے نو لہذا تاسو انسانان وارے ملکو نمو وارے دی نستاسو خود رب دے چی دا عرش دلوی عرش رب دے نو دا طول رب دے یو تنوہ ہے کامل آجل مستمر نصیب کی خدای سمرہ قرض داران دی اللہ قردو وہ جنہ بھی آسان کیا دائے گے توفیق ورکی خدای سمرہ بھی اولاد دین ایک صالح اولاد ورکی
د چا اولاد نه فرمانی چی اطاعت گزار فرمان بردار کی خدای دا قرآن د مونږ د نجات ذریعہ وګرځي د جنت الفردوس د تلو ذریعہ وګرځي سیقی د اخلاص زمونږ د ټولو نصیب کی خدای دا قرآن شفارس د رسول الله صلی الله علیه وسلم شفارس زمونږ د ټولو مسلمانانو پاک کی قبول و منظور کی د نبی علیہ السلام سره زمونږ مینه او محبت پیدا کی د نبی علیہ السلام طریقې زمونږ په ژوند کې راولي خدای د گمراهی او د بی دینی د مجلسونو منګو ساتي د گمراهی او د بی دینی د مجلسونو منګو ساتي خدای د داسې محافل او مجالسو کې مونږ له ناستې توفیق راکړي چې په کوم محافل او مجالسو کې ایمان جوړیږي خدای د هغه محافل او مجالسو نه مو بچ کی چې کومو کې ایمان ته خیر آباد ویلې کیږي او تباہ کیږي خدای سمر پریشان حال لی خدای پریشان ختم کی سمر بیماران دی شفائی کاملا عاجل مستمر نصیب کی مردگان دی اسلام دعا کی آت کئی قبروں نے دی جنت تباغ چونا باغ چکی خدای کم ٹیم کی تو زمان نساخ لی دا عظیم کلمہ پا جب ابانی جاری لی چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ Yeah.